بادشاہ ہارون الرشید رحمہ اللہ تا د فضیل بن عیاض رحمہ اللہ نصیحت. مشہور بزرگ فضیل بن عیاض وائی کلچی ہارون الرشید مکی تراغے پحتیم کی ناستو ورسر زامن او زنی ہاشمی مشران ہم ناستو مشایخ او علمائی ہم را گختلیو ماتی ہم پیغام را ولیگو زو لالم جماعت تننوتم کلچی زو حتیم تورسیدم لو یونمی تپو سوکلو چی امیر المؤمنین کم یو دے ماتی وخودلو د سلام لجواب نپسی را تویل تو مونگ دا دی لپارا را غختی چی نصیحت را توکڑی ما ور تویل اے د خکولی مخا وندا د ټول خلقو حساب ستا په غاړه دی د قیامت په ورځ با د ټول خلقو بارکی لتانا تپوس کیگی نو کخپل خکول مخلو جهنم نه بچ کولی شي نو بچ یې کړه او خپل رعیت ته په زړه کې هیڅ خیره کینا او دوکا مساته ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی څوک چې د مسلمانانو حاکم وی او بیا هم لخپل دغه رعیت سره دوکا او خیانت کوونکی وی نو پر هغه جنت حرام دی. هغه چې دا خبره واوریدله نو په چغو چغو یې جړه شروع کړه.